بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا پس کتاسو د قرآن مقابله کمپټیشن نشه کوله ولن تفعلوا او تاسو هرگز اے مشرکین مکه د فصاحت او د بلاغت داویدارو او په یو مجلس کې د سلو اشعارو ویونکو تاسو ډېر کمال دی په فصاحت بلاغت خو تاسو د قرآن مقابله نشئ کولی نو چې نشئ کولی مسلمانان شئ شرک پرېږدئ توحید اختیار کړئ فاتقوا النار التي نو ویریږئ د هغې اور نه التي هغه اور وقودها الناس والحجاره چې د هغې خشاک خلق دي کافران مشرکان والحجاره او هغه ګټې چې د ګندک وي چې اور تیزوي ګندک اعدت للکافرین دا اور د مسلمانانو لپاره تیار کړی شوی نه دی لږې مودې له به ورته ځي دا د کافرانو لپاره تیار کړی شوی دی وبشر الذین آمنوا او زیری ورکا هغې کسان له چې هغې ایمان راوړی دی وعمل الصالحات او نیک اعمال منځ روژه حج زکات دی کړي دي ان لهم جنات چې بېشکه دي دپاره دي باغات تجري من تحتها الانهار د هغې نه ښکته نهرونه چلیږي کلما رزقوا منها کله چې د دې جنتونو نه دې ته رزق ورکړي شي من ثمرتن څه میوه دانه رزقا دپاره د رزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل نو دوی به وایي چې دا هغه رزق دی چې موږ ته مخکې په دنیا کې راکړی شوی و واتو به متشابه او دې ته به ورکولی شي د هغې مشابه یو شان هلته هم بیری دلته هم بیری خو هغه بیره به د منګي نه غټوي ولهم فیها ازواج او هلته دې دپاره په جنت کې بیبیانې دي مطهره او پاکې دي پاک صاف ہے وهم فيها خالدون او دی با ہمیشہ په جنت کې اوسیږي دا جنتیان کافرانو اعتراض وکړو چې په دې قرآن کې د ماشي مثال هم شته نو الله ډېر اوچت ذات ته د ماشو مثال ولې ورکوي جواب دا قرآن خو زموږ دپاره دی که نه موږ به نه پوهېږو نو موږ واړه یو که نه والله فرمایي که تاسو ډېرې خبرې وکړئ نه الله مثال بیانول نه پرېږدي ان الله لا یستحي بېشکه الله رب العزت نه پرېږدي ان یضرب مثلا دا چې هغه مثال پیش کړي دا ترجمه چې الله حیا نه کوي نه دلته معنوي ترجمه مراد ده دا الفاظ مشاکلتن استعمال شوي دي د سماشي مثال الله پیش کی د دین الله رستو کیږي نه من کیږي نه فما فوقها یا دین یو غټ مثال چې د ماشینه هغه شی غټ وي یا د ماشینه هغه شی وړوکی وي او هغه تاسو باندې غټ مثالو لګي چې وایي د دې مثال الله پیش کړ الله دین رستو کیږي نه فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم نو هغه کسان چې هغې ایمان راوړی دی نو هغې پوهېږي چې بېشک دا قرآن دا وحي دا مثال دا آیت دا حق دی د دې د رب د جانبه واما الذين كفروا او هغه کسان چې هغې کفر کړی دی فیقولون نو هغې اعتراض کوي ماذا اراد الله بهذا مثلا
څه اراده کړې ده الله رب العزت دې مثال سره؟ جواب: یضل به کثیرا. ډیر خلق الله د دې مثال په وجه گمراه کی چې نه مني، نخرې کوي، ټټوبې او ملنډې کوي، مذاق کوي. ويهدي به کثیرا، څوک چې په الله یقین ساتي، ایمان لري او نبی علیہ السلام سره مینه او محبت کوي، هغه وی چې بس الله ټیک وي. وما يضل به الا الفاسقين، او دې سره الله نه گمراه کوي مگر هغه کسان چې هغه فاسق، فاجر، بدعمل وي. فاسق څه ته وایي؟ نمبر 1 الذين ينقضون عهد الله، دا هغه کسان دي چې ماتوي د الله عهد او پیمان من بعد میثاقه، دا هغې د پخولو نه پس. الله سره موږ عهد او پیمان کړو، وعده الست بربکم، چې الله رب العزت د آدم علیه السلام د املانه ټول انسانیت پشان د میګو راوباسل، او ورته ووایي چې الست بربکم، ټول وایي چې بلا. ولې نه؟ دکه وعده الست هر یو پیغمبر مونږ ته یادوي، یادګیرنه راکوي، او د نبی علیہ السلام نه پس هر یو عالم مونږ ته یادګیرنه راکوي. دی هغه عهد و پیمان پرېښی دی. او یو عهد پیمان چې دی نه، هغه دا هم دی چې چا سره واده وکړي نو دا هم الله سره تا واده وکړه. نو چې الله سره یې واده وکړه، چا سره یې واده وکړه، الله وی چې واده پوره کړي، دا ته الله سره واده وکړه، دا واده ماتوي ما من بعد میثاقه. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، او کټ کوي هر هغه سیز امر الله به چې الله دا هغه حکم کړی دی، ان یوصل چې هغه یو ځای کړي شي، یعنی رشتہ داری او تعلقات جاری ساتل دي، کټکول نه دي. او دی کټ کوي، رشتہ داری کټ کوي. رشتہ دار سره تعلق ساتي، هغه کې لس خبرې دي، مینه او محبت، غم خاده کې شرکت، هغه سره مدد، هغه له دین دعوت، دا پکې. خو موږ رشتہ داری پالل دی ته وایي چې یو بل کره بے پردی ګرځو، کزن الکان جنکې یو ځای کینی، گپونه لګي، دا حرام او ناجیز دي. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض، او پسمکه کې فساد کوي، او پسمکه کې فساد کوي. فساد موږ جنگ جګړو ته وایي، قتل و قتال ته وایي، یو بل وهل ټکول نه. فساد اصل د ګناه فساد دی، او غټ فساد کفر او شرک دی، بیا بدعات سیئه دی، بیا ظلم او زیاتې دی. دا ټول فساد دی. د فاسقانو پہچان انټروډکشن کیږي چې نمبر 1 فاسق هغه کس ته چې عهد و پیمان ماتي، وعده ماتي، رشتہداری ماتي، سمکه کې فساد کوي. اولئک هم الخاسرون، او هم دغه خلق نقصان ولدي، زیان کاران دي. کیف تکفرون بالله، تاسو د الله د آیاتونو څنګه انکار کوئ؟ د الله د ذات تاسو څنګه انکار کوئ چې الله نه منه، په الله یقین نه ساتئ مکمل. هغه الله وکنتم امواتا، چې تاسو په دې دنیا کې نه وې، دلته اموات نه مراد چې تاسو دې دنیا کې نه وې. فاحیاکم، نو بیا الله رب العزت تاسو له ژوند درک، د مور په خېټه کې 120 ورځې پس، شپږ شلې ورځې پس، څلور میاشتې پس تاسو کې ساه راغله. ثم یمیتکم، بیا تاسو له به الله مرګ درکوي، مړه کېږئ به، مرګ به درکوي. مړه کېږو مونږ اوس جلدي بیا مړه کېږو مخکې. ثم یحییکم، بیا تاسو له الله برزخ کې قبر کې حیات درکوي.
نبیم قبر کې جم دی او شهیدم قبر کې برزخ کې جم دی او عام انسانم قبر او برزخ کې جم دی نه خو خختي انسانان او خور خوړلې دي ناغي څنګه جم دي شهیدان څنګه جم دي خو پارام پراته دي جواب وانتم لا تشعرون د انبیاء حیات برزخی چې دنیا د جن اعلی ده دا غي شعور تاسو ته نشته دا غي شعور تاسو ته نشته نو چې الله وی تاسو ته دا غي شعور نشته نو تاسو په هغه کې ولې بحث کوئ چې هغه برزخی حیات څنګه ده کله چې من عقیده په عقل تلل نو فتنه جوړ شوې دي او فرقاوریت جوړ شوې دي او جماعتونه جوړ شوې دي او خلک جدا جدا شوي دي چې کله عقیده په عقل تلل او کله چې من منطوق نه غیر منطوق ته تلیو د کوم یو سی تذکره چې الله کړی دا یا رسول کړی دا په هغه عمل وکړي او چې الله رسول ته خبر نه خاموش او په هغه کې موږ وردن نه کیږو نو بیا فتنه فرقه اختلاف پریشانی جوړي اهم نقطه مې بیان کړل ځان پوهه کې نو دا هغه حیات چې دی هغه برزخ ته او برزخ وي پردې ته نه غوته مو وای په عقل مو فټ کوي او سټ کوي زما محترم ثم يميتكم بیا به الله تاسو مړکی مونږ مړکی ثم يحييكم بیا برزخ او قبر کې تاسو جمع دي کوي دا برزخ خبره ده دا قبر خبره ده لا تقم على قبره د منافق په قبر مو درېګا په آخرت کې قبر نه و مسمان کې دا چې دنیا کې مخامخ ده فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون اجداث جدث قبر ټول خلک په دې قبرونو پاسي دلته چې کوم قبرونه دي په دنیا کې دي نو پاسي فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون نو په دې قبر کې تاسو له الله ګناه حیات درکې چې راحت علم تاسو محسوس کې او د جسم تعلق به روح سره وي اگر چې سمجھ کې به تاسو ته نه راځي دا څنګه خوشتا دا بلا خبره شو ثم الیه ترجعون بیا و تاسو هم د هغه ذات طرف ته الله رب طرف ته واپس کول شي ثم الیه ترجعون اوس مړی اوري کنوري چې هغه حیات ته د کې اختلاف ته مولانا غلام الله خان صاحب جلال قرآن کې لیکلي دي چې دوه طرف ته دلایل او ریفرنسز شته نو جګړه مکوي کو یو ته گمراه یا کافر وې نو هغه کوم بزرگان دي دا سه مکوي او حیات څنګه دغه کیفیت څنګه ده دغه کیفیت نه الله منع کړی دا چې وانتم لا تشعرون نو بحث په مکوي الله دې په دې خبرو مالا او تاسو لا د عمل توفیق نصیب وکړي